لكل نبي في الأنام فصيلة وجملتها مجموعة لمحمد. ما مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. سلموا يا قوم بل صلوا على الصدر الأمين مصطفى ما جاء إلا رحمة للعالمين. درود الشريف محمد صلى على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. برادر محترم حضرت مولانا فیصل درویش سے محترم لدی مدرسہ امام ابو حنیفہ اور داغی مدرسی اساتذہ کرام اور لدی جماعت خطیب و امام حضرت مولانا عبدالرحمن سے اور مخبر خوب عالم اور شخصیت حضرت مولانا صدیق احمد سے ډېر ګڼو تعداد باندې علماء کرامو د قرآن شریف حافظانو او د دې مدرسې د حفظ او د ناظرۍ ګلونو طالب علمانو او د دې مدرسې معاونینو محبینو او په دین او په